بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ننمدى هدايه نحو الدرس نمبر 55 زو شروكو الحمد لله دي مبتدا او دي خبر مسائل متس اوے الفصل الخامس في بيان خبر ان واخواتها دا, دا فصل فصل خبر ان و اخواتها خبر د ان او اغه د خرگانو بارکه یعنی اخواتو نه مراد دلته د اغه ملګری دي وهي ان وكا ان اغه څوک څوک دي اخوات د ان ان ذا كا ان ذا لكن لايتا لعل دادي فهذه الحروف بس د حروف چې دي تدخلو علالمبتدا او الخبر المبتدا او خبر باندې داخليږي فتنسب المبتدا مبتدا تنسب ورکی وي و يسم اسم ان اوغهته اسم د انې يلي شي وترفع الخبر او خبر ته رفع ورکی وي و يسم خبر ان اوغهته خبر د انې يلي شي وخبر ان هو المسند بعد دخولها او خبر د انا چې د مسند جوړيږي ورسره د دخول دغهونه لکه ان زیدن قائم لکه یقینا زید شو داخل شو نو مصنف علی رحمت چکل د مرفوعات د بیان فارغ شو نو ازم الحقات د مرفوعات کی شروع وکړه نو دا فصل چدې د ان او د اغه د اشباح د امثال سره بمطبیانوی باغه بیان کده په دغه کې بمتا انشاء الله یو څو بحثونه ویا یو باس أول في تحقيق حروف المشبهة بالفعل البحث الثاني في بيان عملها البحث الثالث في تعريف خبر إن وأخواتها معاه. مع مع المثال دا يوسف بحثنا بمتاس إن شاء الله ويا يو أو حكم ببيع سبعة إن شاء الله ويا يو أول ترسو شي تحقیق د حروف د مشابهه وبالفیل کو حروف مشابه بالفیل چې دی اغه شپېګ دی ان ان کاننا لیت لكننل علل او دا حروف د حروف مشابه بالفیل زکه ییچ دغه د فیل سره د درې وجو مشابهته صیغوی مشابهت معنوی مشابهت عملی مشابهت صیغوی مشابهت د حروف مشابه بالفیل د فیل سره داسې دی لکت څنګه چې فعل متعدد ثلاثي او رباعي وي همدارنګه دا حروف هم ثلاثي او رباعي دي ان ان ليت ذاچ دي ثلاثي دي او كان لكن لعل ذاچ دي رباعي دي معنوي مشابهت داسې ده ان ان په معنا د حقق تو سره راضي او كان په معنا د اشبهه او شبهت سره راضي ليت په معنا د تمناي تو سره راضي سر لعل په معنا د ترجي تو سره راضي اولا کینه په معنا لاستدرکت سره راضی د معنی مشابهت شو عملی مشابهت دا سید لکه څنګه چې فعل متعدد په دوو اسمنو باندې داخليږي اول اسم طرف او دویم ته نسب ورکیو بی. همدارنګه د دا حروف هم په دوو اسمنو باندې داخليږي خو یو اسم طرف او بل د نسور کې فرق بلکې دا د پکه چې فعل دوو طرفه ورکیوي او دا چې د اولته نسب ور کوي دویم ته رفه ور کوي دا, دا زکه چې دا خو فرع دي کنه کدا دوو طرفه ور کوي خو اصل سره بالکل فرق او نشانه زکه اولته نسب ور کوي دویم ته رفه ور کوي نو فل اصل دی او دا فرع دي البحث الثاني في بيان عملها حروف مشاباب الفلس عمل کوي نو دو عمل دا چې د په دوو اسمونو باندې داخليږي چې اغه دوه اسمونه په خپل مابین کې مبتدا او خبر وي خو مبتدا ته نسب ور کوي چې اغه ته یل شی اسم ده ان او خبر طرفا ور کوي چې اغه ته یل شی خبر ده ان لکه ان زیدن قائم ان زید بن ی ان زیدن قائم مبتدا زید قائم د پخپل کې مبتدا او خبر خوځکل ان په داخله ش ان زید قائم ش بصریانو مذهب څه ده بصریان دا یې کنا چه دا ان چه د په اسم د مبتدا او خبر دواړو کې عمل کړه ده لکه څنګه چې اسم اول ته نسب ور کړ همدارنګه خبر ته سویر کړي رفع ور کړي ده د د بصريانو مذهب ده او کوفیانو یې چې نا ان حروف مشابه چې دا صرف اسم کې عمل کوي چا ته نسب ور کړي او خبر حواله مرفوده هغه هغه ته رفع نه ده ور کړي البحث الثالث فی تعریف خبر ان و خواته مثال وزب خبر دا بارے کی لګه خبر اوکو. او کو او د اخواتو بارے کی فندل بھارت کی مصنف علی رحمت متستای کانا دا بارے عبارت نه خبر ان دغدینه شروع ده فا خبر انه المسند یعنی دا حروف مشباب الفیل خبر تعریف شه تر اخره پوره چې د اناو دغه اخواتو خبر هغه دی چې هغه به مسند وي او دغه دغه اخواتونه یو هم په داخله دوه باندې یعنی ک انک ان هر یو په داخله شي نو اورو دخول نه بعد چه چه دا به سکیږي مسند کیږي متاسمره کیلیو چې نو چې دا کلم مسند شي دا وبیا د ان او د کانا اوندله نور و غیره او د پاره وصکی خبر جوړیږي همداري کانا کبا د هم د خبر مسند شونده کانا د پاره سوی خبر جوړیږي الهاذ القياس لكن لیت لعل د ټولو همدار کم خبر ده نو د تاریخ نه دوا خبره معلومی شوه اوله خبره دا چی خبر به مسند وی دوېمه خبره دا چې دا حروف د دخول نه بعد به دا مسند کیږي لکه ان زیدن قائم نو په دغه کې دا قائم خبر ده او د ان دخول نه بعد څه شوه دا مسند شوهل نو په دغه تعریف کې مولک تاسو قیود او ذکر کو چې تعریف څوک د معرفه کې څوک د یعنی معرفه څوک کې څوک ده نو دغه کې چې دا مونږ یلي دا عبارت کې چاوال راغله ده هوا دا هوا څه هو تر راځي ده دغ مرجا چې د خبر ده خبر تراجه او دا معرفته او المسند د غنونس تر اله اخر پور د تعریف ده, ده المسند جنس ده ان خبر ته هم شامل ده او غیر د تمام ټول خبرو ته شامل ده ځکه ټول هغه مسند وی خو چې کله بعد د دخول هپی راغله د فصل اول دغ سر هغه ټول مسند خارج ول چې هغه حروف مشابه له دخول نه بغير مسند وی برابر خبره لکه مبتدا او خبر مبتدا خو مسند له هی وی زید قائم قائم ورته مسند خو دل دغه قائم مسند خارج شوزکه د ان د وجنه مسند نه شوه د خپل اول نه مسند و ها نو دا سبق نن نومره 8 ده اوس بلغه اجرا پکې وکړو اجرات ابراشو وامثله الحروف المشبع بالفاء الداخلة على المبتدا والخبر ان الله غفور رحيم ان حرف حروف المشبع بالف الله لفظ الله اسم لا او غفور خبر اول او رحيم خبر ثاني كانهم ذا سم متن معلومي خا بالمثال ويقول الكافر يا ليتني كنت الترابة يا ليتني ده حروف مشابه بالفعل يا ورط اسم ده إن يا ليت دا أو كنت الترابة ورط خبر دا. ولكن عذاب الله شديد لكن هر حروف مشابه بالفعل ده أو الساعة تورط شدة نا لفظ الله عذاب الله ورط اسم ده أو شديد ورط خبر ده لعل الساعة قريب لعل هروف مشباب بالفعل الساعة اسم أو قريب ورتا ده إن الله وتر يحب الوتر إن حرف ظرف مشباب بالفعل لفظ الله اسم ده أو وتر ورتا ده لعلك ترزق به لعل اسم حروف مشباب بالفعل كفر اسم ده أو ترزخ به دا ورته خبر ده ها بل مثال ان الساعه الاتیه الساعه اسم ده الاتیه ورته خبر ده نن دې پرامده درس بسته ان شاء الله حکم ده ان او د خوااتو ده ان دا سبایو و ما لنا الا البلاء بسم الله